تاسې نه چې ته ګونګی یې ستا په ژبه پوهېدل څوک تا خپل هوش او عقل بیلو ستا ګپتار د لیونو د ګلچینو په ګلبڼ کې په رنګین ماښام مینه خلک اوس کې په ګډا شي ته چې اوس کې په سودا شي د مستې رسین په غاړه ثوابي روجې هم نیسې رباب څه د مړ ګډورې او د توت اوچته نه ده دا تشبیل څنګه وکړه دلته کسب د رباب دی او ته سوز د ادم جاړې ته غنی وې غنی خانه په مانه د غنی پوه وې دا چې ستا د فن کمال دی د مست علم غړې جاړې ته د خپل خود احساس څنګه تنګ وې غنی خانه چې ماحول ورته غوږ غوږ شي افسانې ترې ځان رانغاړي چې پښتو پې خپل ښکاري ستا د هر یو کردار شاته د ژوندون ترخه مانه ده پل د ګلشان پرېدون دې د تاریخ یو نمونه کو سدی پس په ښکاره کېږي ستا نظمونه به ګویا وي ته ټکر سره ښکاره شوې ټکر تا سره ژوندی شو ته بل چا په وس کې نه وه حقیقت تشته باد نه دا په ځان پورې خندا کړې دا چې ځان ته وی هم بل ته دې ماحول نه چې غلام یې په مانه د ژوندون پوهې ژوند که تش پیرنی سټل شي دا خو سپی شي هم سټلې دا ته څه وی غنی خانه د جور فکر سختنې علامه د پسرلي یو وحدت لره لګیا یې که تش نسل زیاتول شي دا غویی شي هم حکولې دلته خلق سس نه کوي ته په یو جانان بدنام شوې بغاوت کې د مقصد شتا مستول کوي مستیږي د پښتو د وطن بادا ته لا بل شانتې غرېږي وخت ښکاري او ژوند ښکاري دی پټېدل ته چرته نشته د زوال استازې ناستې تل په سکه د کمال د پتنې تورو تیارو کې د مشال غونته کې بل شوې پلوشې دې را خورې کړې چې سامراج لره ټیټ نه شو ستا پښتون شان ته سلام چې په تشه پېتې جوړ شي ستا د دې جنت نه مرګو تا نه شکور سره ګڼلو خپل لرو کې رکو غوره د لالي د توپخانې نه وخت اخلاص تالاش ته ګران دی یو چوکاټ کې سمې نفرې موټر کندې ته گزار کې ولنډه دا چې غنی خانه په ما ګران غنی خانه چا چې ځان خورې ګڼلې هغو تل کمال موندلې ډېره ډېره مننه جلبل خټک آزاد نیټ ساولډیر